د سی ای ری لیون پینیتا وایي د امریکا د مرکزي استخباراتو اداره د بلک واټر په نامه د مشهوره شوې کمپنۍ سره د تړون کولو پرته بل انتخاب نه لري. دوی دا کمپنۍ د سلو میلیونو ډالرو په بدل کې استخداموي چې په افغانستان کې دوی ته امنیتي چارې ترسره کړي. دا په داسې حال کې دي چې د بلک واټر کمپنۍ ساتونکي په دې ملامت دي چې په 2000 کال کې د عراق په مرکز بغداد کې پر بې وسلې ملکي وګړو باندې ډزې کړې او ولس تنه یې وژلې دي. له پیښې وروسته د امریکا یو فدرالي لوړ پوړي هیئت د بلک واټر کمپنۍ 15 تنه مامورین په وسله وال خیانت او د عدالت او انصاف ضد کړو پر ترسره کولو مجرم وګڼل. د ای بی سی تلویزیونی شبکې سره په مرکه کې د سی ای ای رئیس پولما ورز وویل دې کمپنۍ چې اوس د ایکسی سرویس په نامه یادیږي له نورو کمپنیو څخه یې لږې پیسې وغوښتې. دوی داسې وړاندیز وکړ چې له نورو ټولو څخه تقریبا د 26 میلیونو ډالرو په اندازه کم و او یو هیئت د دوی دوسیه وڅېړله. نو واقعا موږ پرته له دې بله زمینه نه درلوده. نوموړي زیاته کړه چې دوی به د دې کمپنۍ چارې پوره وڅاري او له هغوی سره به په خپلو قراردادونو بیا بیا غور وکړي. ښاغلي پینیتا دا هم وویل چې د امریکا د شمالي کارولینا په ایالت کې مشته دغه ایکس ای کمپنۍ د سی ای ای په حقیقي او اصلي عملیاتو کې ونډه نه لري او یوازې د جګړو په ډګرونو کې د سی ای ای د مرکزونو امنیت نیسي. عارف عثمان زوی، آشنا تلویزیون، واشنگتن.